چې موږ خپلو کورونو ته ګورو ښه یو کس طرف ته وګورو نو زموږ په کورونو کې جګړې ډېرې زیاتې دي د هغه جګړو د لاسه یوازې زموږ د دنیا ژوند نه زموږ په عبادتونو مأثر شوی دی چې زموږ د امت مشرانو عرب او د عجمو چې کوم مشایخ دي هغو باقاعده د خپل علم مناسب د کتاب او د سنت نه د مشرانو د عباراتو نه دا موضوع جمع کړې ده چې زموږ د کورونو خانداني مشکلاتو او د اختلافاتو اسباب څه دي او بیا د الله تعالی په دین کې د دې حل څه دی نو ډېر کم کورونه داسې دي د الله تعالی په فضل باندې چې هغه د دې اختلافاتو نه بچ دي نور عام زموږ کورونو کې دا مشکلات دي خو د چا په کور کې ډېر او د چا په کور کې کم نو دا هغه موضوع ده چې الله رب العالمین دا مشکلات ختم کی په کورونو کې به امن راشي محبت به راشي سکون به راشي بیماران به خوشحاله مشران به خوشحاله ځکه د دې جګړو د لاسه پراخه دنیا په سړي باندې تنګ شي نو د دې مشکلاتو اولنې سبب البعد عن الاسلام د خپل مسلمانۍ نه لرې اوسېدل ځکه د مسلمان د کور خپل شعار دی د مسلمان د کور خپل کردار دی د مسلمانانو په کورني ژوند کې خپل مسؤلیتونه دي چې دا به کوي او دا به نه کوي او موږ ته الله تعالی دا ویلي دي کوره چې د اسلام نه لرې کېږئ نو ځان ته به تکلیف جوړوئ ځکه زما ملګرو موږ باندې ښې ورځې راغلي دي ځکه زموږ کره بجلي شته ګیس شته دی پاخه کورونه دي جامې زموږ زیاتې دي د سورلۍ سهولت شته دی خو موږ چې د صحابه ژوند وګورو د هغو سکون زموږ نه زیات نو معلومیږي دا چې د زړه خوشحالي او سکون دا یوازې په پیسو او په ګاړو کې نه ده دا خو د الله تعالی نعمتونه دي خو حقیقي سکون په دې کې ده چې عبادتونه کول او د ګناهونو نه ځان ساتل الله رب العالمین ویلي دی خلکو که خوشګواره زندگی کوئ نو ایمان او عبادتونه په ځان کې پیدا کړئ کورونو کې مونځ کوئ تلاوتونه کوئ دا کم منکرات چې دي دا د کورونو نه لرې کړئ ګوره دا زموږ دپاره ډېر د خفګان خبره ده چې الله تعالی موږ له پیسې راکړي نو موږ سپی واخلو دننه وتړو او زموږ په سبقونو کې اوس تیر شو چې هغه کورونو ته د رحمت ملایکې نه ځي چې په هغې کې سپی او یا په هغې کې فټواني د هغه چا چې هغې کې سایي نو زما ملګرو هر سړی د کور مشر دی مشرانو نه دا درخواست دی چې خپلو کورونو کې دا مشکلات چې هغې ته ګناهونه وي ټلویزیون تماشې کول د ډش تماشې کول هغه منظر کتل چې هغه نه د نارینه دپاره هغه ته کتل جایز دی او نه د مسلمانې ښځې دپاره دا شیشې لرې کوي ځکه چې الله تعالی فرمایلی دي وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم چې تاسو ګناهونه کوئ نو تکلیفونه درته رسیږي د عربي او عالم واقعه ده وایي زه یو ورځې کور ته رالم او زمونږ کور کې ډېرې جګړې وې او چارپیانو مرانې کوو څاروي مرانې کوو او عام اوسېدونکي هم ګډ وډ وو وایي ما ویلی بچو په دې کور کې څه ناروا راغلې ده وګورئ که چېرته سپی دننه نه یې راغلی د دیوالونو ته وګورئ چا تصویرونه نه یې لګولي د کسانو ته ووایي تاسو تلاوت کړی دی ځکه د کورونو بدامني او د کورونو خفګانونه چې راځي دا د کورونو د ګناهونو د لاسه راځي الله تبارک وتعالی فرمایي ومن اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا دا آیات اگر چې د کافرو باره کې دی د آخرت د عذاب باره کې دی خو زمونږ بعضې شیوخ وایي چې د دې نه لږ لږ دا هدایت هم معلومیږي چې کله د دنیا ژوند تنګ شي د انسان د ګناه د لاسه په سورت توبه کې راځي بعضې صحابه کرام تبوک ته نه وتلي هغه اوږده واقعه ده الله رب العالمین د هغه اولیاء باره کې وایي چې ګوره ځمکه پې تنګه شوه حالات پې تنګ شو نو د ټولو مونږ ټولو دا ذمهواري ده چې د خپلې بیبي نه د خپلې لور نه د خپل زوی نه دا تپوس وکړو چې تاسو مونځ کړی دی 5 وخت هم کړی دی په غټو موبایلو کې هم چېرته ناروا مناظر نه دي کتلي نور څه ناجایزې خو هم نه دي کړي خاص کری زما ملګرو ګانې نه دي ګانې دا یو ډېره لعنتي ګناه ده خبردار ځوانانو کور کې ګانې وانه ورئ مشرانو ته هم دا ویو چې هغه شیونه مات کوي
چې کم کې غانې ویل کېږي او کور یې اوري. تاسو نم دا درخواست دی چې په کم واده کې ډمان راغلی، په کم کور کې چې واده یې ماخوستن مونځ یې نه کړی، بیا په داسې حالاتو کې سندرې وایي چې فلسطین ته ګوره، افغانستان ته ګوره، عراق ته ګوره، لیبیا ته ګوره، کشمیر ته ګوره، د مسلمانانو نورو غمونو ته ګوره. مونږ خو د یو بدن اندامونه یو. بله دا ده چې په هیڅ حال کې د دې ناروا اجازت نشته. ما داسې واقعات لیدلی دي چې ځینې خلکو په ودونو کې برملا ګناهونه کړي دي، په حق شپه الله ورته داسې غم راوستی دی چې 100 کاله کې غم نه ختمیږي. الله تعالی دې موږ معاف کړي او د غمونو نه موږ وساتي. نو اوله خبره دا ده چې خانداني جګړې دا ګوره د ګناهونو د لاسه، د بېلمازۍ د لاسه، د نشو د لاسه، د غیبتونو د لاسه. ځکه چې څوک د الله نه نه یېرېږي بیا خو ډېر زیات ګناهونه کوي.